महज्जतन लिसुन्नतिन ताहिरा अल-मबऊस इलल अस्वद वल अहमर क़ासिदन लिरब्बिल आलमीन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना अहदसल हदीस किताबुल्लाह व खैरुल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अहदस फी अम्रिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फ़हुव रद्दुन औ कमा क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इज़्ज़तमंदों, रबीउल अव्वल म्याश आगा शुरू दा औनन 12 रबीउल अव्वल और 13 जुनूबा तेमन वेलू चिदा म्याश यो इत्तिबार सरा चिदे के द कायनात सरदार दुनिया का तशरीफ रावड़े दे और कबल इत्तिबार सरा द कायनात सरदार दी दुनिया का तशरीफ पड़े अल्लाह शान नबी अलैहिस्सलाम दफीर रज़वा दी दुनिया ते तशरीफ रावड़े और दफीर बरस बांधे नबी अलैहिस्सलाम बांधे डुम्बाई वही नुज़ूल शुरू शो और दफीर बरस नबी अलैहिस्सलाम द मक्के मुकर्रमीना हिजरत कर और जे मदीने तमरा से अल्लाह शाम आवाम दफीर रज़वा और बिया दी दुनिया न ची नबी अलैहिस्सलाम तले दे न आवाम दफीर रज़वा। इस्लाम यो खिस्ता दीन दे और यो मुकम्मल ज़ाबिता हयात और मुस्तासु दफार बिल्कुल यो रणादा और दमा इस्लाम और दीन चिचा रावड़े दे अवध अंबिया सरदार दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द आगा हस्ताई पूरा जिंदगी आवाज़ मुस्ता सुरुख महफूज दा द अहादीस मुबारकों और तारीख किताबों के आवाज़ी चिच्चा अल्लाह कामिल और अकमल दीन वर्कड़ो अव कामिल अकमल और पूरा दीन अव अस्ताई खपल उम्मत तरसवलो दावा हस्ताई पूरा सीरत
محفوظ دی د نبی علیہ السلام د والد نوم سو محفوظ دی نبی علیہ السلام د والدین نوم سو محفوظ دی د نبی علیہ السلام د نیکه نوم سو عبدالمطلب محفوظ دی نبی علیہ السلام قبیلہ کما قریش محفوظ نبی علیہ السلام تبر بیاسوک بنو ہاشم اگر مستاث مخت محفوظ نبی علیہ السلام کم خار کے پیدا محفوظ نبی علیہ السلام کم کور کے پیدا شو اگر کور محفوظ نبی علیہ السلام پیدائش نبات اول پائے والا چاور کڑیو محفوظ سمر رڑی ورکڑیو محفوظ نبی علیہ السلام بی بی حلیمہ سعدیہ اگے سب کچھ اتکڑے نو محفوظ حلیمہ سعدیہ نبی علیہ السلام بوتو نو آغا محفوظ یا علتا کے پرورش نبی علیہ السلام کو نو آغا محفوظ نبی علیہ السلام بیزی سرونے وی نو آغا محفوظ نبی علیہ السلام تجارت کرے نو آغا محفوظ نبی علیہ السلام نبوت سو کالبات و تبلاو نو آغا محفوظ نبی علیہ السلام نبوت نبات یو ادا شاہ ابی طالب واقعی کے سمر رنگ پاتے شوئے و محفوظ نبی علیہ السلام اجرت سنگ کڑے و محفوظ نبی علیہ السلام شام تا سفر سنگ کڑے و محفوظ نبی علیہ السلام اجرت سنگ کڑے و اللہ ٹول محفوظ کڑی دی بیا نبی علیہ السلام یو ادا نبی علیہ السلام غدون سمرہ کڑیو اغا محفوظ نبی علیہ السلام نارینہ اولاد سو محفوظ نبی علیہ السلام زنانہ اولاد اغا سو اغا محفوظ نبی علیہ السلام جماعت قسم کرے اور کم اخپیدن نکڑے و محفوظ نبی علیہ السلام جماعت نوتو نو کم اخپے بہر کڑے و داہم محفوظ نبی علیہ السلام اخپل کور تتو اغاہم محفوظ دخپل کور نراوتو اغاہم محفوظ نبی علیہ السلام بازار تتلے دے نو اغاہم محفوظ نبی علیہ السلام اودس کڑے دے اغاہم محفوظ نبی علیہ السلام موس کڑے دے اغاہم محفوظ نبی علیہ السلام امامت کڑے دے خلق تیمخ تموز ور کڑے دے اغاہم بالکل محفوظ نبی علیہ السلام اقوال محفوظ نبی علیہ السلام حالات محفوظ نبی علیہ السلام صفات اغا محفوظ نبی علیہ السلام ارشادات اغاہم محفوظ نبی علیہ السلام پیزار کی دا پسند وردن نکڑی دا داہم محفوظ نبی علیہ السلام یو سیرت اللہ مم او تاسو دفارا محفوظ ساتل دے او دا مم تاسو تخی چی نبی نبونا کٹ کریو دائم رات خوری دی چی نبونے برے دا سے کٹ کریو دام رات خی نبی علیہ السلام ادھکی دا نو پکم طرف ادھشوے دے کم لاس اغید اننگی دلان دے راوستے دے او بیاد دشپیچ پاسے دل دے اغم رات خوری دی او بیاد دا پاسے دون بعد نبی علیہ السلام سکل یو ادا اغم او تاسو دفارا بالکل محفوظ دا بالکل محفوظ دیو جنا نبی علیہ السلام پورا سیرت زمان ستاس و مخیطہ دے اللہ فرمائی الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی ما تاسو تا دین کامل در لے گلے اور کامل دین دا کائنات سردار ممتاسو تا پر خود دے امام مالک رحمہ اللہ فرمائی من ابتدع فی الاسلام بدعتا یراہ حسنا چاچ دین کی نوے طریقہ ایجاد کرا اور بیا اوے چے دا خودیر خکار دے فقط زغم ان محمدن خان الرسالہ ددا گمان کو چے نبی علیہ السلام پر دین رسول کے چلتا خیانت کرے نبی علیہ السلام دین من
تا بالکل کامل اکمل پورا پر خود دے او دین ویم آگے تا بڑے خواہ تایو طریقہ ایجاد کرا دیو طریقہ ایجاد کرا تو آئے گی دا خکار دے نا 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 دین آگا دے چکم باندی زمان دا نبی مہر یا کم اسکر صحابہ کرام مہر فاغیوینو اغب دین بھی تاوی ماوی دو اگو دغب دین نہیں یا رسول کوئی چدانی کی دا نظر آچے بس کوئی دا دین دے نا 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 ہر ابکار چغی باندې زمان د نبی مہر لگیدلی اغب دین بھی گوئے چنا خواہ مثال پتور باندې د سحر دو رکاتا فرض روز دے ہوتوائی چنا راش زکوم سلور رکاتا نو دا دی سو کرلو اخوائی خطار کوم رکاتو دا دی دو بزای رازو سلور کو نو دا خطار کے او کچر تکی آزان وے لکی گی آزان آخر کے چمک ختمون نمون کسو لا الہ الا اللہ او کسو کوئی چنا زبور سر محمد رسول اللہ نتواجی علق داولی و یا رد محمد علیہ السلام نم دیر خستت مالا خود را گئی جواب برتسی چنا نا دغزائی کی زمان نبی ندویلے نمان دغزائی کی نشویلے دین با آگئی چکم پر ثابت ہوئی نبی علیہ السلام نا اغب دین بھی زاننا تاوی ماوی دغ دین ندے دین آغا دے چکم منگ تاسو تا نبی علیہ السلام پہ خود دے منگ تے خود دے او بالکل کامل اکمل دین پہ خود دے خواہ اے یو دا زندگائی دا سیرت دا نبی علیہ السلام محفوظ دے کنا صد منستاسو مخت نشتے اگرام نبی علیہ السلام داوندی سر سنگ سلوک کرے دے نو محفوظ ندی نبی علیہ السلام پلا سنگ تلے دے نو محفوظ ندی نبی علیہ السلام صحابوں مینس کے ناس تسر کرے دا محفوظ ندی نبی علیہ السلام صحابوں سر جماعت کے ناس تے نسنگ ناس تو محفوظ ندی نبی علیہ السلام خود کے دا نو محفوظ ندی سنگ خود شوے دے پاسے دلے دے نسنگ پاسے دلے دے اوپئی سکلی دی نسنگ سکلی دی روٹائے تناش شوه ده نو سم ناش شوه ده روټای خوړلې ده نو څنګه خوړلې ده روټای بس کړې ده نو څنګه بس کړې ده او روټای ته ناس ته په کومه طریقه باندې کړې ده اې دا ټول محفوظ دي دین بالکل اکمل کامل پورا دین دی لیکن ځان نه موږ تاسو زیاته کمې نه کو چا په دې دین کې زیاته او قدامم سره ګناهګار مجرم دے او کا کدے پکې او کدو بیاو مجرم دے دین من او تاسو څخه کامل لے اللہ دے د پورا دین باندې د تلو توفیق ممتاز ته نصیب دین بالکل کامل لے خواہ دیو جنا اللہ فرمائی حبیبہ دئی تو آیا امت تدے ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی خواہ دئی تو آیا ان کنتم تحبون اللہ کہ چاہے تاسو اللہ سر مینا کوئی اللہ سر محبت ساتئی فتبعونی نظما اتباع بکوئی زما تابداری بکوئی کلچ زما تابداری کوئی نو یحببکم اللہ اللہ بتاسو سر محبت کے او بلکار ویغفر لکم ذنوبکم اللہ بستاسو گناہون معاف کی نن 12 ربیع الاول لے پدے کے بعد خلق دا نبی علیہ السلام محبت کی اگئی دا حد نمخ کشی اگا کارون کئی چن نبی علیہ السلام کڑی دی نہ صحابہ کرام کڑی دی نہ ائمہ کڑی دی نہ چرتا علماء کرام اکابر کڑی دی اور اگئی دا ځان ناغ جوړ کړي پاوی کی یو کار دے مرل وجا
عید میلاد النبی نن ورځ باندې مناوي خبرې بازارونه سجاو کړی دي لارې هغه کی چونی چوری دي ها هغه خسته کړی دي کورونو باندې دیوی چراغا کړی دي ها چراغا او بازارونو ته حیران و پاتې او بیا جلار شي کتا لا کودا الکبون حیران پاتې شي چې دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین دا دای په کې د ځان نسس جوړ کړ ځان نه په خبره جوړه او دا د نبی علیہ السلام خوشحالی هم کو خوشحالی د پاره دلیل د قران آیات پیش کړي و اما بنعمت ربک فحدث هر چې د رب نعمت ته هغه بیان کا وای نعمتونه ډیر زیات دي د الله خود نبی علیہ السلام په شان نعمت خنشتا نمم بیانو او سورۃ یونس آیات وای کل بفضل الله وایا تو فضل دا اللہ سرا و برحمته و بذالک فلیفرحوا کوئی بدی خوشحالی ہو گئی فضل وہی قرآن دا اللہ حبیب دے اور رحمتم دا اللہ حبیب دے وہی منگل بدی بات خوشحالی پکار دا آیاتون دا طول نمخ کے پچا نازل شیو نبی علیہ السلام دا طول نمخ کے چا اوری دلیو صحابہ کرام نو آیا آغای بدے نہ کوئی دل چې نبی علیہ السلام صحابہ را جمع کړیو چې راځي نن زمان پیدائش رضا مدینہ کی جلوس کو باسو نو مدینه غلای خسته کوي چونی په کې ولا کوئی ځکه زمان سوال نه پیدا کیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام مختا بالکل د دې تذکرہ ہاں د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر خیر د نبی علیہ السلام د ولادت تذکرہ دا خو زمون ستاسو د ایمان چې نبی علیہ السلام پیدا شو خدا دې د پاره د عرض خاص کړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټوټل زندگی اوسورنا 63 سال کے نبی علیہ السلام سلویخ کالا نبوت نو ملاو سلویخ کالا بعد نبوت ملاو شو بیاد نبوت نباد نبی علیہ السلام دیار لس کالا ماکہ کیو لس کالا نبی علیہ السلام مدینہ کیو 23 سال شدہ دے 23 سال کی 12 ربیع الاول تقریباً 23 زنر آغل دے نبی علیہ السلام چرک صحابہ ندی راجہ مکڑی چرازی زما میلاد مناور زما دا پیدائش رضا نرازی چراغاو کئی او پدے بعد خوشحالی ہو کئی نبی علیہ السلام لسم ہجرائی بعد دنیا نتلے لے وفات شو بیا یو لسم ہجرائی نوالے دیار لسم ہجرائی پورے ابو بکر صدیق سے خلیفہ دا ابو بکر صدیق سے خلافت کی 12 ربیع الاول تقریباً 2000 راغلے دے صدیق اکبر سے میلاد دا نبی علیہ السلام ند مناو پڑے او نے جلوس اس طرح چرازی جلوس گربازو 13 ہجرائی نوالے بیا 24 ہجرائی پورے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت او داغو پا خلافت لس کال کے لس زلا 12 ربیع الاول رض راغلوا سیدنا عمر فاروق سے ند نبی علیہ السلام میلاد منا پڑے دے او نے پا مدینہ کی جلوس اس طرح چرازی جلوس گربازو بیا 24 ہجرائی نوالے 35 ہجرائی پورے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت تقریباً 12 کال فاغی کی اول زلا 12 ربیع الدارز راغلوا نہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ند نبی علیہ السلام میلاد منا کرے دے او نے نبی علیہ السلام د میلاد بارکی صحابہ کرام را جمع کړي دي چې راځي مدینہ کی جلوس کو باسو نے د مدینے لاری کوسی هغه په عطر باندې یا په پړکونو باندې یا په چونو باندې هغه مزین کړي دي 35 ہجرائی نوالے 40 ہجرائی پورے دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کی 15 زلا دا 12 ربیع الاول رض راغلوا حضرت علی سے عید میلاد النبی ند مناو پڑے صحابہ کراموں کے آخری صحابی اگر 110 ہجرائی کے وفات شوے دے یو صحابی اگر عید میلاد النبی اگر ند مناو پڑے
امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کی دارس تقریباً 19 سال راغلی وا اغی عید میلاد النبی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ند مناو پڑے عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ رحمہ اللہ داغت دور خلافت کی 2012 ربیع الاول راغل دے اغی عید میلاد النبی ند مناو پڑے بیا رازا آئے موتا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سن بلوغت نوالے آپلا دا اغی 45 مرتبہ 12 ربیع الاول دا اغی زندگائی کے راغلے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ عید میلاد النبی ند مناو پڑے امام مالک رحمہ اللہ داغو پر زندگائی کی تقریباً 53 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے اگر میلاد ند مناو پڑے جلوس اند استے امام شافعی رحمہ اللہ پر دور کے 61 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے اگر میلاد ند مناو پڑے جلوس ند استے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ داغو پر زندگائی کی تقریباً 53 مرتبہ عید میلاد النبی راغلے اگر عید میلاد النبی اگر ند مناو پڑے امام بخاری پر دور کی 40 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے اگر 12 ربیع میلاد النبی ند مناو پڑے امام مسلم رحمہ اللہ پر دور کی 60 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے اگر میلاد ند مناو پڑے امام ابو داؤد پر دور کی 63 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے اگر عید میلاد النبی ند مناو پڑے امام نسائی پر جوان کی 71 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے ند مناو پڑے عید میلاد النبی عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ اگر پر زندگائی کی 65 مرتبہ 12 ربیع الاول راغلے اگر عید میلاد النبی ند مناو پڑے اے نبوت پر دور کی عید میلاد ند مناو شوے صحابہ پر دور کی ند مناو شوے او بیا د صحابہ نباد تابعین پر دور کے ند مناو شوے بیا تابعین نہ دور تب تابعین شروع شو داغی پر دور کے ند مناو شوے بیا دا اکابر علماء کرام دور راغے داغی پر دور کے ند مناو شوے دا چا مناو پڑے دے 604 ہجرائی کی یو سڑے و داغنو اگر اوچت شاو عراق نا اربن خار گورنر دا دا کرسمس عیسائیان مقابلہ کی اگر ڈنبے عید میلاد النبی انعقاد اور کو او داغنو مظفر الدین خلق خوشالونو د پاره چې زوم چته ورې او نیک سړی ما نو هغه دا شروع 604 اجرا ابن خار دا هغه د دې انعقاد کړی دی بیا هغه زمانہ کې یو عالم او داغنو ابن دحیا نو هغه د دې میلاد مبارک یو کتاب لیکو او هغه کتاب دلتا مظفر الدین ترا ورسی اغولا 1000 دینار اغو پا انعام کی ورکل چڑیر زبردست کار دکھائے او دا جلوسونو چوباسی دا جلوس داو چکم جلوس تے تا خودیر رستو دے دا خواردونا دا سن 1935 کی اس یا سن 1945 کی شیخ عنایت اللہ قادری رنبے اغا سڑے دے چی ہندو مسلک مذہب پریخت او اسلام تراغے اول ہندو بیار اغلے اسلام تا مسلمان شو او دو لاہور خار کی رنبے دے نبی علیہ السلام دے رض باندے ولادت باندے دے علوی جلوس اغا تیار کا دخل کو لکا چیزا تاسو تیار کر کے رازے نو دخل تیار کو او بیا اعلانو کو وید نبی علیہ السلام خوش آلائے کہ بہم جلوس کو بازو بیا 203 کے دے مرشو خواب رنبے کی صدر کرے دا جلوس خواب اے ماں پدور کیوں نو صحابہ پدور کیوں نو دادی دزان نرائس دین آغا دے چپاغے دا اللہ دا حبیب مہر لگے دلے اغب دین وی چھ دا اللہ دا حبیب مہر بنی اغب دین نی من احدث فی امرنا خواب چاچ زمان پدی دین کی نوے کار را ہویستو خواب چا ما لیس منہو جغد دین نی فہو رد اگر رد دے اگر مردود دے اگر باطل اللہ دے من اوتاسو
नबी अलैहिस्सलाम सीरत और सूरत और द नबी अलैहिस्सलाम अक़वाल अहवाल अफ़आल अगर ज़रूर स्तासु ज़िंदगी के रावले नबी अलैहिस्सलाम संग ज़िंदगी तेरा कड़वा अल्लाह दे आगा शांति ज़मान और स्तासु ज़िंदगी जोड़ की वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।